قرآن کی فرمائی، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک ہا کسان چې هغه ایمان راوړي او اعمال صالحہ وکي، کانت لهم جنات الفردوس نزلا، نو د دې د پاره جنتونه دي، د پاره د دې د مهمانی، د دې د میلمتوب، د دې د میلمه پالنې د پاره. دغه رقم الله پاک په قرآن عظیم شان کې بل ځای فرمایي، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، چې بشک هغه کسان چې هغه ایمان راوړي او نیک عمل وکي، لهم جنات تجري من تحتها الانهار، د دې د پاره جنتونه دي چې په هغه جنتو کې به ولې بهیږي. نو مقصد د خبرې دا سو، په تېره جمعه کې موږ دا بیان کړی وو چې جنت ته د داخلېدو دپاره د ایمان او د اعمال صالحه شرط دی، چې انسان به ایمان راوړي او اعمال صالحه به اختیاري، نو بیا به الله پاک په انعام کې، په بدله کې، په جزا کې د ته جنت ورکوي. که چا ایمان راوړی وو او د هغه سره سره د الله پاک ټول حکمونه یې پر ځای کړي وه، یعنی فرایض، واجبات، مستحبات او مندوبات دایګر د فرزای کړي و، د حرامو سه، د مکروهاتو سه، د ملای یعنی شانو سه ځان ساتلی و، نو دا په هغه کسانو کې دی چې الله پاک به بلا حساب و کتاب و جنت ته داخلی. یو هغه کسان دی چې هغو په فرایضو واجباتو باندې عمل کړی، په سنتو عمل کړی، لیکن مستحبات، نفلونه، مندوبات دا جنپاتې، د حرامو سه ځان ساتلی لیکن په بعضو مکروهاتو باندې مبتلای، دا هغه کسان دي چې الله پاک په جنت ته ورداخل کړي لیکن حساب یې سر بور سره وکړي. یو هغه کسان دي چې هغو فرایض واجبات په دې کې کوتاهي کړي او په حرامو باندې مبتلای د ایمان سره سره، نو دغه کسان چې دي دا به خپله سزا په جهنم کې کاټ کې بیا الله پاک و جنت ته ورداخل کړي. الغرض ایمان دا فائدہ کی انسان ته چې ابد الابد جہنم د پاره انسان جہنم ته نه ځي، د ابد الابد جہنم سه الله پاک انسان په ساتي. نو کله چې ایمان او سره د اعمال صالحه وي، الله پاک په بدله کې دته جنت ورکی، بیا په جنت کې ډیر نعمتونه الله پاک پیدا کړي دي. په قرآن اعظم شان کې الا ماشاء الله دی صورت نسته چې الله پاک په هغه کې د جنت نعمتونه نه ذکر کړي. په احادیث مبارکو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته جنت نعمتونه ذکر کړی دي. په قرآن عظیم شان کې په سورہ صافات کې الله پاک فرمای، علی سور المتقابلین، چې دا جنتیان به پر تختو باندې مخامخ سره ناست مجلس به سره کوي. په سورہ واقعہ کې ام الله پاک فرمای، علی سور الموضونه، دا جنتیان به پر تختو ناستی، تخت سمراد، کرسی، صوفا، دا شاندی چې پر دې به ناستی، مخامخ به سره ناستی او دی به مجلس کی. پادیش شریف کی راضی چې د جنتیانو محفل او مجلس تا به ډیر غټی، او الله پاک به جنتیانو ته داسې قوت سماعت او قوت بصیرت ورکي، یعنی د انسان نظر او د انسان د غوږو اورېدل دا به دونه تیزي چې میلیونه میلیونه به نور کسان لرې جناستې، لیکن دی به هغه ښه په تسلي سره ویني هم او ښه په تسلي به د هغه خبرې هم اوري. الله پاک به د انسان په غوږو او په سترګو کې دونه برکت ورواچي چې هر څونه انسان لرې، اوس په دې دنیا کې خدای سي دی چې انسان لږ درسلې رسي بیا سړی سم نه ویني، یا انسان لرد سلیر سی بے خبر سڑی ناوری، لیکن پا جنت کی با جنتیانو یو دائرہ جوڑ کھڑی، مجلس بی، محفل بی، جنتیان بناستی پاپس کی با خبر سرکی، او دا دائرہ با دیر بی انتہا غٹی، پا ملو ملو با غٹی، لیکن اللہ پاک با ہر جنتی تا دا سی تیز نظر رو کھڑی چا غلیر سڑی ناستی آغا ببینی، علیر سڑی چناستی دا آغا خبر با جلا جلا آوری. علا سرر متقابلین دا معنا ده چې دوی به پر تختو ناست دي، متقابلین مخامخ به سره ناست دي، دا به نه وي چې یو د بل ته بې شایي. علا سرر موضونه، په سوره واقعه کې الله تبارک و تعالی فرمایي چې جنتیان به پر داسې تختو ناست دي
پر داسې کرسیانو صوفو به ناست چې د هغو تارونه به د سونی د هغه چې کومه داګه راځي د کومې داګې څه چې جوړ شوی هغه به په سونه جوړ شوی دا به دونه اعلی تختونه وي او د هغه رقم الله پاک فرمایي یطاف علیهم بکأس من معین چې پر دغه جنتیانو به ګرځول کیږي پیالې د تازه شراب کأس د شرابو پیالې ته وایي یا هر هغه لوښي ته وایي چې په هغه کې یو شی څښل کیږي دې ته پیاله وایي چې جام ورته وایي دا به د تازه شراب وي په جنت کې موږ تېره جمعه ذکر کړی وو په جنت کې څلور ولې دي چې دا د جنت الفردوس به پوهېږي په دا نورو جنتو کې به هم تېرې شوي یوه د شرابو واله ده یوه د شیدو ده یوه د شاتو ده یوه د اوبو ده نو په جنت کې د جنتیانو د پاره د شرابو چشل دا حلال دی په حدیث شریف کې راځي کم سړی چې العیاذ بالله په دنیا کې شراب وچشل الله پاک به دی د جنت ته شرابو څه محرومه کړي نو د جنت شراب بیا داسې نه دي لکه د دنیا شراب د جنت شراب الله پاک خپل مخته بیا فرمایي چې د جنت شراب داسې دي چې هغه به ډیر تازه وي او ډیر خوندور وي د دنیا شراب بدخوند دي ترخه دي بدبویه دي لیکن د جنت شراب چې دي هغه کې دا خاصیت نسته د دنیا شراب چې څوک چشي هغه کور ژوند زندگی جن پاتې عقل ختم سي جسم ته تاوان کوي او د انسان عقل کار نه کوي بیا په نشه کې ګډې وډې خبرې کوي لیکن د جنت شراب داسې نه دي د جنت شراب به خوندورې خوند به پکښې لیکن د انسان عقل به نه مغلوبه کوي د انسان پر سر به نور درد کوي نو دا الله پاک فرمایي یطاف علیهم بکأس من معین چې الله پاک به پر جنتیانو باندې د غلمانو د خادمانو په ذریعه په وایسته باندې دغه د شرابو پیالې چې دي دا به پر ګرځول کیږي او دی به چشي او دا به د پاره د خوند او دا به د دې دپاره د لطف اخیستلو دپاره به دا کیږي او دغه رقم الله تبارک و تعالی فرمایي بيضاء لذة للشاربين چې دا د جنت چې کوم شراب دي دا به تک سپینې ډېر ښایسته به یعنی بدرنګ بنی تور بنی بدبوئے بنی لذت للشاربین ترخه بنی بدخوند بنی دا به چې څوک یې وچشي هغه ته به ډیر خوند ورکړي او ډیره ذایقه به په دې شرابو کې لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون د دغه شرابو په څښلو په وجه د انسان نه پر سر درد کیږي او نه به د دې څه انسان نشه کیږي چې په نشه کې بیا ګډې وډې خبرې کوي او بیا په ځان نه پوهېږي او لیونۍ لیونۍ کیږي دا شان به د جنت په شرابو کې نه وي وعندهم قاصرات الترفعین او د جنت په نعمتو کې یو بل نعمت دی چې الله پاک په جنتی ته حورې ور په نصیب کوي په روایاتو کې راځي چې د هر جنتی به اویا اویا حورې چې دا د جنت وی بیگانه دي چې الله پاک به انسان تور په نصیب کی انسان ته به په برخه کی او دا حورې به انتهای د ادب ډکی دا به سترګې کښته کوونکی یعنی سپین سترګې بنی ډیر تابعدار به د جنتی په دې شریف کې راځي چې دغه د جنت حورې به د خپل خاوند جنتی ته وایي چې قسم دی مې په هغه رب وي د چا په قبضه کې چې زما جان دی چې په ټوله جنت کې در تا ښایسته ما نه دی لیدلی څونه خوش نصیبه یم زه چې الله پاک زه تا ته په نصیب درکړې دا به د جنت حورې دونه به تابعدار او دونه محبت کوونکي به وي د جنتی سره دا به الله پاک د ایمان او د اعمال صالحه په بدله کې الله پاک دغه نعمتونه به انسان ته ورکوي او یا دا معنا ده چې قاصرات الترفعین چې د دې سترګې کښته کوونکي یعنی دا حورې به دونه ښایسته وي چې دا جنتی ته به ضرورت نه چې په جنت کې بل چاته وګوري هسې هم په روایاتو کې راځي په جنت کې هغه کارونه نشته چې په دنیا کې حرام دي یعنی په جنت کې هغه کارونه نشته چې په کومو کارو سه الله پاک موږ منع کړي یا نبی علیه الصلاة والسلام مبارک منع کړي لیکن دا بیا بطور یو بل انعام الله پاک فرمایي چې دا حورو ته به الله پاک دونه حسن ورکړي دونه به ښایسته چې دا جنتی ته به ضرورت نه چې بل چاته وګوري په جنت کې الله پاک انسان ته دوه قسمه بیبیګانې ورکوي یو حورې دي چې دا یو خاص مخلوق دی چې الله پاک د جنتیانو دپاره پیدا کړی دی په جنت کې ستا او یو د دنیا دوې بیبیګانې الله پاک هر جنتی ته ورکوي
چې د دنیا کې مې شزي دي مؤمنان شزي چې دا و جنت په نصیب سي الله پاک په بیا جنتی طور په نصیب کی هر هغه شزه چې د انسان په نکاح کې او فرداغه نکاح وفات سي دا په جنت کې د دا خاون سره کې چیرې دواړه مؤمنان و جنتیان او یو بل الله پاک په نصیب کی نو دا نعمتونه په جنت کې او په سوره واقعہ کې الله پاک فرمایي چې دغه د جنت چې کومې بی بیگانې دي دا به په نوې تخلیق کې الله پاک دی پیدا کی انا انشأناهن انشاء الله پاک په دې په نوې تخلیق کې پیدا کی د دې مطلب دا دی چې یا د جنت حورې د دې سمراد دي چې هغه الله پاک په داسې تخلیق کې پیدا کړي چې د ټولو قبایح صفا کې دي د هر هغه شي صفا کې دي چې د انسان دغه صفت کیږي یا د دنیا شزی مراد دی چې الله پاک فرمایي چې د دنیا شزی به په جنت کې موږ په نوې تخلیق کې پیدا کړو داسې په نوې تخلیق کې چې په دنیا کې یو ښځه توری یا بدرنګه یې یا سپین سرې سي الله پاک په جنت کې دا ښځه داسې پیدا کړي چې په هغه کې به دغه خراب صفات نه وي په حدیث شریف کې راځي و یوه ورځ نبی علیه الصلاة والسلام مبارک کور ته تشریف راوي د حضرت بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها سره یو سپین سرې ناسته و صحابیه ښځه وه نیکه ښځه وه نو د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک صاحب پوښتنه وکړه چې یا رسول الله زه به جنت ته ولاړه سم نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمویل جنت ته سپین سرې نه ځي دا ښځه په بغارو سو په چغارو سو د کور په خوا ولاړه ژړلې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک صحابه ورته وویل چې ورسئ ورته ووایاست چې هر ښځه الله پاک په جنت کې ځوانوي بیا جنت ته ورداخلي دا مطلب مې دی چې جنت سپین سره نه ځي ته به یې جنتي به یې ته به جنت ته ځې لیکن الله پاک په ځوانۍ کې تا به جنت ته ورداخلي په روایاتو کې راځي چې د هر جنتي عمر به درو دېرش کال وي د نرو د ښځې صرف د نرو د ښځې به دا فرق کړي چې د نر به هلکه بریتونه راغلي لکه هغه تازه چې انسان ځوان سي او نری بریتونه یې راغلي د ښځې دا به دا نه وي نو ځکه الله پاک فرمای وعندهم قاصرات الطرف عین چې الله پاک په دا جنتیانو ته په انعام کې داسې حورې ورکي حورې د جنت حورې غټو سترګو والا تک سپینې دا به ورکي چې دا به خپل نظرونه کښته ساتي یعنی حیادار به وي ډېرې وفادار به وي یا دا چې د جنتي نظر به کښته ورساتي کأنهن بیض مکنون الله پاک فرمایي چې دا به په ښایست کې داسې مثال لري لکه هغه هګۍ چې پټي د چرګې په وزرو کې یا په سورې واقعه کې الله پاک فرمایي چې دا داسې مثال لري لکه ملغلره چې په خپل غلاب کې پټي دا بدونه پاکیزه او دا بدونه صفایي دا د جنت حورې فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون دلته الله پاک د دوه جنتیانو د یوه جنتي واقعیا را ذکر کی فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون ما تي ته وویل چې جنتیان کله په جنت کې کښینې محفل جوړ کې مجلس سره کوي نو دا به ډېره غټه دایره وي او په سورې واقعیا کې راځي چې پر دا دایره به خادمان ګرځي او پر دې به دا د شرابو پیالې ګرځي دي بې څښي دا شراب به ډېر خوندورې او دغه خادمان چې دي دې ته غلمان وایي دا به ډېر خدمتکاران د جنتیانو جنتي ته چې د هر شي ضرورت سو دا غلمان دا بیا الله پاک یو بل مخلوق په جنت کې پیدا کړی دی چې د جنتیانو خدمت پکې په روایاتو کې راځي په حدیث شریف کې چې د هر جنتي به زر زر خادمان چې دا د جنتي خدمت پکې نو چې کله جنتیان په دا دایره کې کښینی بیا به یو د بل سره خبرې کوي مجلس پکې په دې کې به یو جنتي دا نورو ملګرو ته وایي فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين دا یو جنتی به وبل جنتی ته وایي چې په دنیا کې زما یو دوست و دا ما ته ویل یقول أئنك لمن المصدقین آیا ته یقین کوونکی یې ته ایمان راوړونکی ته دا خبره منې چې موږ مړه سو بیا به راژوندي کیږو بیا به زموږ سره حساب و کتاب کیږي بیا به د هغه بدله او جزا موږ ته راکول کیږي دا واقعیا دی و چې په دنیا کې دوه کسان وه په کاروبار کې شریکان وه په روایتو کې راځي علامه سیوطي رحم الله د ډېرو تابعینو سره په صحیح روایت باندې دا واقعیا را نقل کړې ده چې دوه کسان وه دا په کاروبار کې سره شریکان وه بیا دوی په دا کاروبار کې 8000 دیناره وګټل چې ډېرې غټې پیسې دي
سلور زره و ته ورسېدلې سلور زره دیناره بل ته ورسېدلې دا یو چې دار ولار سو په زر دیناره باندې مزکه واسته دا بل کس دا ویل چې یا الله پاک پلانکیستا سه په زر دیناره مزکه واسته زستا د رضا د پاره دا زر دیناره خرڅوم او زه په جنت کې ستاسو په دا زر دیناره مزکه غواړم دا زر دیناره خرڅ کړ بیا دا اول دوست او دا اول شریک را ولاړ سو پر زر دیناره پراغم زکه باندې کور جوړ کی دای چې په خبر سو د زر دیناره را واستل چې یا الله پاک پلانکی په زر دیناره کور جوړ کی زدا زر دیناره ستاده رضا ده پاره صدقه کوم زه په جنت کې د دې په بدل کې ستاسو کور واړم اغه صدقه کې بیا د اول ملګری را ولاړ سو په زر دیناره باندې واده وکي دیره ولاړ سو زر دیناره صدقه کې د الله د رضا د پاره چې یا الله پاک زه په جنت کې ستاسو حوري غواړم بیا د بل ملګری را ولاړ سو په زر دیناره د ځان د پاره یو څه سامانونه یو څه خادمان یو څه غلامان واغستله نو دغه دویم ملګری دا زر دیناره را واغستې د الله په لار کې صدقه کې او دا یې وویل چې یا الله پاک زه په جنت کې ستاسو خادمان غواړم خدمان غواړم بیا دی وفات سول نو الله پاک د دې واقعیا ذکر کی چې دی به بیا دا رقم دغه د وفات سمخ کې دغه مسلمان مؤمن ملګری محتاج سو یو شته ضرورت سو د بل ملګری لرال چې ماته یو څه پیسې راکز ما په کار دي زما د پلانې ضرورت دی هغه ورته وویل چې موږ کاروبار وکړي څلور زره دیناره تا ته در ورسېدل څلور زره دیناره ماته را ورسېدل زه په څلور زره دیناره باندې بادشاه سولم ځکه مې واسطه کور مې واسطې واده مې واسطې وکړې غلامان سو سامانونه سو کاروبار سو کیسه سو تا څلور زره دیناره څه کړل ده ورته وویل چې هغه خو ما دا رقم د الله د رضا دپاره صدقه کړل ویل ښه ته پر دې ایمان لرې چې بیا به موږ مړه کېږو بیا به راژوندي کېږو ته چې دونه ناپوه یې دونه د عقل څه خلاص یې زه ولاړه سه زه تا ته یوه روپۍ هم نه درکوم جواب یې کړ حالانکه د ایمان نه درلودی کافر او مؤمن شخص چې ولاړې نو الله پاک د دې دوه واقعیا ذکر کړي چې دغه مؤمن شخص به په آخره کې د خپلو ملګرو ته وایي ما سره په دنیا کې زما یو ملګری و هغه به ما ته تا ویل چې ته پر دا شانو باندې ایمان لرې چې الله پاک موږ مړه کې بیا به موږ راژوندي کېږو بیا به زموږ د اعمالو حساب و کتاب زموږ سره کېږي دا څنګه حیسه ده د الله پاک به د طرفه څه به پر ده غږ وسي هل انتم مطلعون آیا ته غواړې چې هغه سړی وویني په دوزخ کې بیا به اجازه وسی دی به په دوزخ کې سر ورپورته کې هغه سړی به وویني هغه په عذابو کې گرفتار وي په مصیبتو کې به مبتلا یې نو دی به ورته وایي چې قریب وو چې تا زه هم تباه کړی یم ته خو تباه وې د الله پاک فضل پر ما باندې وسو چې زه نه سوم ګمراه ستا په وجه نو ځکه علما اکرام فرمایي چې په دنیا کې داسې ملګری په دنیا کې داسې دوست هغه د انسان دپاره د ګمراهۍ سبب ګرځي باید هغه سره تعلقات انسان قطع کړي نو په روایتو کې هم راځي نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره روایت دی حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ روایت کړی دی چې ما د نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره پوښتنه وکړه چې تا خپل مخلوق ته څه پیدا کړی دی وای نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک راته فرمایل چې الله پاک خپل مخلوق ته اوبو څه پیدا کړی وای بیا ما د نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره پوښتنه وکړه چې الله پاک جنت ته څه پیدا کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک را تو فرمایل چې الله پاک جنت داسې جوړ کړی دی چې یو خښتې د سرو زرو ده یو خښتې د سپینو زرو ده او خټې د مشکو دي د خوشبودار مشکو دي او د جنت چې کم باجرې دي چې د شو د پاره په بلډیګانو کې اواری شي دا به یاقوت ملغلری چې الله پاک پدا او کم سړی چې جنت ته ور داخل سو دا به په عیش او په عشرت کې دا به په نعمتو کې هیڅ کله به پر د غم او فکر نه راځي او هیڅ کله به دی مړ نه سي پدا جنت کې او هیڅ کله به دی د جنت ته سونه ایستل سي او د کپړې به په جنت کې نه زړیږي او دی چې دی پدا جنت کې به دیږي نه او د ځواني به په جنت کې نه فنا کیږي لکه په دنیا کې چې انسان جوړ سي نو غرض داو د مقصد د خبرې داو چې ایمان سره د اعمال صالحه دا سبب ګرځي د دخول د جنت او جنت کې الله پاک به شمار نعمتونه پیدا کړی دي دا کم نعمتونه چې الله پاک په قران کې ذکر کړی دي
یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په احادیثو کې ذکر کړی دی دا الله پاک د انسان د ذهن مطابق نازل کړی دی چې په هغه وخت کې د قریش او د عربو چې کم شی خوښ او کم شی د انسان په تصور کې شو هغه رقم الله پاک ذکر کړی دی لیکن په حدیث شریف کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې الله پاک په جنت کې داسې نعمتونه پیدا کړی دي چې نه یو سترګو لیدلی دي نه غوږو اورېدلی دي نه د چا په زړه کې د هغه خیال راغلی دی دونه بهترین نعمتونه الله پاک پیدا کړی دي نو الله پاک چې موږ ته د ایمان او سره د اعمال صالحه د عمل کولو توفیق راکړي الله پاک زموږ تاسو د ټولو جنت په نصیب کړي واخر تاوا دار